दानिया, दानिया, दा तो, दानिया, दानिया तो, दानिया, दानिया सर चल शिवी दी सो हुआया मुंता एहमर तासर दासे वले उकड़ल दाहा मोर नवालता दानिया अमी दानिया, दानिया, भाईजान फोन। सलाम अलैकुम भाईजान, सिंह गए? नायली, सोशु, तो परेशान हो गुंडी, सोशु, सो या गई? अहमर, दानिया ले तलाक वर को वो कूरते हो ले गला। हाँ? आर यू सीरियस? अस्सलामुअलैकुम भाईजान। उमदल तो उतरेगा। दनना रातलो ही जरूरत निश्ता। बंदर मां दनना खुब रहेगा। ही जरूरत निश्ता दे नाइली। पहले हम दर्दियाँ ने खबल जान से रखेदा। ठीक है शायस्ता। कतो जमुन पे जख्मों में दा मरहम की खुदों दा पर रागले नुतले जिता। जकच स्तादा मरहम जमुन पे जख्मों में दे लकदा माल की लगी बिया। भाई जमा खबर खुब रहा। ही जरूरत निश्ता दे उस। वो उन्हें रे दलता। जे लाड़ शदा दे जेना वो माफ कमूंगा। तासो राजे दनना रोरा Thank you.
سو شو ماما هاشم رو را تا فون کړو ډیر د غم خبرې را تا وورلو سو دانیا واپس کور ته رااله واپس راغله څه مطلب ماما احمر د واده په وړومبۍ شپه هغې له طلاق ورکو کور ته یې راولېږله غریبه خو د مور او پلار د ضد د لاسه تباه شوه ماما د هغې غرور خو به په خورو کې میلو شوي خو د هغه خلکو د ضد د لاسه دانیا جون تباه شو افسوس سمیلو شو کاکا جی ته خپل خو خکولو هغه ته په احمر باندې زمانه زیات ادبارو ولی دا هغه د خپل ادبار نتیجه ډیر غلط وکړه لغی دانیا سره زله خو می غوړ چې د گریوان نه رونه سمو د کاکا جی خپو ته راغزار کم هغه خو بهر لاړو د دې واقعې د وجه داغي امي ته ټټې کو شو نو غي ایزان سره بهر بوتلل د هر سنت سنگ خبري نایلی ترو رو هاشم انکل د کنټیکټ کولو کوشش کړو ما دانیا تم ویلیو چې زه هغې سره واده کول ته تیار یم خو هغه خپل مور پلار پرېښودو ته تیاره نه وه هغې هم د احمر انتخاب کړی و بھائی هغه مجبوره وه د نورو خلکو نه به زه څه ګیله وکړم ما سره خو زما مور ملګرتیا ونه کړه تا ته ما څومره ځل ویلي وو چې هغه په دې معاملو کې انوالف کوه ما څه به کول هغې هغې که منلی وی که نه نو کاکا جی به منلی وی کومه خبره منلی وی هغې بھائی تاسو ته اندازه نشته چې تاسو څه خبره کوي امی خو دې پورې آفر ورکو چې ستاسو کور ستاسو دانیا په نوم کې خو کاکا جی بس د هغې نظر د عروج په جایدادو څه د عروج پراپرټي جی بھائی تاسو څه پته نشته چې شوي څه دي کاکا جی امی ته دا شرط ایښی وو چې د هاشر بابا پراپرټي هغه ستاسو او د دانیا په نوم کې ظاهره ده امی ونه منله او عروج کما چې تاسو د رښتې قابل نه غنئ پته دا غي سوکړل او من نه لوغي دا شرط هنای نه ترو رو کاکا جی د احمر په لالچ کې هغه په بے عزتۍ کور نو باسلا نو دا خبر امی ما ته ولونه کا په دی وجه چې تاسو دا غي په یو خبره باندې یقین نه کړی خصوصي ما خدا غنل چې غنل تاسو دغه خو مسله د تاسو چې تاسو سپوي کېنا هر څه غلط غړي تاسو بھائی امی ټول عمر تاسو د فائدې لپاره سوچ کړی دی بھائی زپره پويګم امی چې کلم دعا د پاره لا سوچ تی کنه نو موږ درې وانو کې ټول ناول تاسو نو مخلي شایستی رو اندار ما تا هر سو ویلے وی اس پروا بنے وا خوبی جان لا خدا سے خپل کور دروازے ما باند بندول نو پکار کنا نایلے چی پاغی کم سخ وقتی ریگی تاغی سی موارا ہم تی نا حاشم زی موارا نایم ارجمن خو مالا یقین را کڑو ارجمن آخو دا خپل زوی پا دی کڑو پا خپل اسپتال کی پراتا دا چی اغیت دا سی پتوا چی احمر دا سی الگ دینو دا دی جنے جندی پی سلا تبا کاؤ ماں خود دا ٹولو دا پارا خسوچ کڑے ہو تا خسوچ نو کڑے ما دا بوئی کڑے وی خود تا زما خبر ناو ری دا زبا احمر پرے ندم بتانا کی با غبان دے کمپلین کو ما سبوشی اغی سارا تا دانیل دا غیر دا مور و پلار اگر خفگان با ختم شی گورا نایلی پخ پلا مرزه جون تی رول حق صرف تا تا نده تا نور و خوشاله پخ پل طبیعت او مرزه بانی مکر بانا وا کت تازا ما خبرم منلی وی احمر پزیه دا کاشی سیڑ دی اغسته و او دا غزی مواری دی اغسته وی نو سچویشن بس نورو مسئلہ دستا سو چی تاسو سو پوئی گئی نا ہر سو غلط گڑے تاسو بھائی امی ٹول عمر تاسو دا فائدی دا پارا سوچ کرے دے بھائی زپا دے پوئی گم امی چی کلم دعا دا پارا لاسو چی تی کنا نمونگ درے وانو کی ٹول ناول تاسو نو مخلی
एक्सक्यूज मी, तासु शुमाइला आंटी है क्या ना? आओ, हो तमासिंग पे जाने? तासु जोन पे जंदम, जखाशी, दासन अंकल द मलगरी जुए। हला, खाशी बच्चे तो, माशाल्लाह सोने लुईशवे, तमें चूले देनु ढेरा खुशाल शुम। हसन अंकल सिंगा दे। बिल्कुल टिक दे, हवाया इफत सिंगा दा, सोफिया नोमी, जमा खुसो रोजे उशे चरागलियम, मावे चे इफत सरबा मिलावेगम। टोल खदी। माँ बा अगे पारे ढेर दुआ गाने को ले ढेर सख जुन तेर कड़े दे अगे द सुहेल भाई द डेथ ना पस टोलो रिश्तेदारों ने अगपरे खो देवा उस तासु द खातेरा ढेर पर हिम्मत और हौसले सर अगे द हालात मुकाबला उकड़ा अंटी राजी का ना चिकेनू ना ना ज जमा जमा नंबर तजान सर का जी जमा नंबर इफत तवर का वर बकम था सो मागो कर के उसे गे नांटी जे आवाज ही उसे गम सो मतलब परिता का नांटी दा काशी सा खबर दा मातो आया बच्चे खपल अमोर चरम यवाजी मपरेदा स्तासो ढोले को रने दागी जुन अजाब कड़ियो काशी आग वक्त द इफत सहारा सिर्फ था सोए ستاسو ترو خو نومیم داغی نپا زور بوتا لیو او ستاسو ترو آغا خو تر دی حد تلیو چستا مورتے پا بد نظر کتل او دا هر سبا افت زکا برداش کول چه کاشی ستاو دا صوفیا جون جوڑ شی دا کمی خبر چه تاسو که دا رشتیا دی هاو بچه بلکل رشتیا دی خپل خو دا سی نکی سنگا چه افت سر داغی خپلو اکڑل بچے زیچے درشم ٹھول سر بمیلوشم او زور زم دخپل زان دیر خیال ساتا جی دیر نا وقت شو صوفیا تا سود شوی نه او سپوری تم نه یود شوی صوفیا ما ته کلا کلا داسی ولی خکاری چی صوفیا ته ما ته سویل غواړي او ویلې نشي حمزه تاسو ما سره ډیر مینا کوي پتا نشته خو ما ته پتا ده تاسو ډیر غواړي ما خو بس دا نه منه چې زه تاسو سره څومره زیات مینه کوم ما کله دا ګیله کړې تاته حمزه که تاسو ته داسې څه ښکاري دي نو ګیله به مو کړې وه که نه څنګه دا سوچ کولی شئ چې زه تاسو سره مینه نه کوم بس کله کله بې توجه خبرې ما کله کله ډیسټرب کی تا دا سوچ څنګه وکړو چې دې کور کې وستا وجود ساتلو لپاره زس قسم شرطونه اکدم سدرا ویلیو ما خو نه دی ویلی کنه ما خو کاشی را غوښته صرف معلومات کولو د پاره او دا اندازه می لګول چې چرته هغه د خپل حیثیت یا زموږ د رشتې د وجې څخه خبره په زړه کې پټول ساتي زما مقصد داغه مجبورول نو سخت جون تیر کڑے دے اگے د سہیل بھائی دا ڈیتھ نہ پس ٹولو رشتہ داراں نے اپری کھو دیوا خوش تھا سو دا خاطرا ڈیر پہ ہمت و حوصلے سر اگے دا حالات مقابلہ اوکڑا ستا سو ٹولے کو رنے دا اگے جن عذاب کڑیو کاشی آغا وقت دا افا سہارا صرف تھا سوئے ستا سو تروخ نومیم دا اگے نا پزور بوتا لیو او ستا سو ترو
هغه خو تر دې حده تلی و چې ستا مور ته په بد نظر کتل او دا هر څه به عفت ځکه برداشت کول چې کاشي ستا د صوفیا جون جوړ شي. ګوره چې مونږ څنګه ډسکس کړی وا ټول کور به ډیکوریټ کوو او د نکریزو د مایو فنکشن به لان کې کوو. ٹھیک ده تاسو راشئ مونږ به کینو نورې خبرې به وکړو. تھینک یو جی د الله په امان. نایلی زه خو یم یو ځل بیا سوچو کا. نه هاشم اوس په زه هیڅ سوچو نه کوم. اشمل او د نومی واده په فکس ډیټ بکیږي. ګوره نایلی سجاد بس سوچ گئی تا غل دور طلاق شوی دا اغه سه سوچ بکی چی مونږ پل تل تخ پل خوشاله سلیبریټ کو مونږ سره احساس نشتا دا ټول رشته وی جان په خپل ختم کړه کنه اغه وی ته ول احساس نشتا چې د دانیا غم ماتم دی کته حقیقت کی خفاین او خفغان اغه تخ کارم کا کنه ت وا د ساده کې سره خون کې دی شي د سیو کا تاریخ رستو کا. نه هاشم زبا داسی حصہ نکو که بھائی جان تا زما پروانشتا نو ماتم تخپل لور زوین از زیاد گران سوکم ندی. کارڈ با ورو لیگم کرات لنو پا خپلا براشی. نایلی مونگ با کارڈ لیگو نا خپلا بورزو پا خپل لاز باغی لکارڈ ورکو. نا حاشم زبا علتا نظم زنور خپل انسلٹ نشم برداشت کولے. دنو می ماما دنو می پاپا وجلے وو. نہ بچے زبم خبر تا زم داسے حس نشتا افت خو پخپل ډیر درد دی دلوا ټولو ته داسې ښکاری چې زمګه دانیا بس غلط کړی وی زکه الک پړم بهش پتا لاک ورکو. د خلکو خو کاروم دغه دي چې خبرې کوي د خلکو دا خو لیوا بندول خو نشو کنه یا